لکه یو صفت په خزو کې بد اخلاقی ده وی وی توبه او بس بد اخلاقی په خزو کې د سړو په نسبت سړو کې هم شته په خزو کې نیکان هم شته شکر دی دیندار هم پکې شته او اکثریت پکې بد اخلاق دی په لږه خبره کنزل په لږه خبره پیغورونه په لږه خبره خیرې خاون ته خیرې کوي که نه کوي چې لږه خبرې خاون ته خیر که مخ په مخ ورته نه کوي پشي شه ور پسې تنور ډبی دا تنور ډبول په شریعت کې نشته زه به شیرجان ته هم شکر وباسه چې دې غم خلاص تا به ډب نه ورکړی چې هغې به په دا مازدیګر به یې پکې غړی والی دی ځکه تا ته خو به نه ښکارېده او ته ورته ښکار بد اخلاقی ډېره زیاته ده پکې خیرې کوي رسول الله مبارک فرمایي و یو ښځه دوی ته خیرې وکړي چې خدای دې مړ کا نو چې دا زوی بالغ شي او لوی شي زلمی شي نو الله مړ کړي نو دا ښځه سر ته ناستې چغې وایي یا خدای زلمی بچی دې راله مړ کړه الله وایي دا ستا هغه خیره وه چې دې ورته کړې وه خو هغه وخت میوه کچه وه کچه میوه څوک نه شو کوي چې پخه شي چوکوي نو چې دانه پخه شوه مې شو کوله په لږه خبره خاوند ته خیرې بچو ته خیرې جګړې خواښې د انګور سره جګړې او انګور د خواښې سره جګړه په واده کې ګډېږي بوډۍ بوډۍ په واده کې دونه نکري دي پورې کړي چې نکري دي شارټ شي په بجټ کې دونه پورې کړي او د واده په څلورمه پنځمه ورځ د انګور پسې کوتک راغېستې او زوی ته به لګي انګور ته به یې لمسی بوډۍ هنک بختې ټولې داسې نه دي ښه هم پکې شکر نشته خو بعضې پکې داسې شته هنک بختې دا د بل چا لور د ستا کور ته یې راوله تا راوسته نو دې ته د لور په نظر وګوره دا ستا لور ده په خپل زړه لاس کې ده چې ستا لور سره د هغې خواښې ظلم کوي نو ته خفه کېږي که نه خفه کېږي نو پردې لور سره ولې ظلم کوي نه خاوند که چېرته پټ څه چېرته کیله مالته راوړي او دې ښځې له ورکړي او دا د دروازې مخې ته پوستکی وویني یا د ام بین پې ولګي وای وای اوس د ښځې شو که نه او د ښځې به نی څه وایي دا ښځه چا ته ناسته ده په دا کور کې همدې خاوند ته ناسته نه هغه چې څوک راشي د بار نه بوډۍ ورته لګیا شي نو د سر نه خپو پورې د خپل زوی هغه او د انګور هغه پرتوک ورته وباسي غیبتونه ورته سا او که ګاونډ ګاونډیانو کله لاړ شي هغوی وله پیالې چی پخه کړي تپوس دې وکړي انګور دې څنګه ده وایي خورې نو لاسونه به مږي بس مونږه ختم شو او ښځه غشتې ده زوی مې او ډېره ګز جبې ده دا ظلم دا د ښځو عادت دا غیبتونه دا ستینګور ده دوی ته لور په نظر ګوره ګناه مه کوه او لور له انګور له هم پکار چې خواښې ته د مور په نظر ګوري یو لاس ته ګوري پړخ نه خېږي هغې له هم پکار هغې له هم که څوک تپوس وکړي خو اخره سره څنګه ده وایي ګز جبې ده وایي ډېره ظالمه ده او زوی راته لمسی نیکبختې مور ورته ووایه وایي ډېره زیاته ښه ده د مور په نظر ورته ګوره چې ته کور ته راغلې نو بس مور سپی شوه بعضې خلک وایي که نه وی خزاو کی سالیں سڑی متعلق وی وی خور علاو مور بلاو خزا نعمت دا خدای تعالی یا خورو خزا اسم نی خزا دا خدای نعمت دی دا سڑی باندی دوانا حق دی ام پی دا خزا دی ام پی دا مور دی او پا جنے دا خواخ مشتا سخر خدمت بم کئی دا خواخ بم کئی دا خاون بم کئی او خواخ سخر با دی جنے تا دا خپلی لور پا نظر گوری دا به کله کېږي دا اله چې دا خواښ هم د شریعت نه خبرې او دا لور هم د انګور هم د شریعت نه خبرې سیستم بالټېږي نو موږ شریعت نه دی ښولې ښځو ته بد اخلاقي دونه زیاتره چې د حد نه زمونږ په دې معاشره کې دا یو رواج دی چې خلک وایي بس سړی پیش او دینه پیش او د ښځې خو دا ډیوټي ده چې ډوډۍ به پخوي چای به پخوي کور به جارو کوي او د میلمنو خدمت به کوي دا زمونږ یو ناقص سوچ دی دا غلطه خبره مونږ د ښځو نه وینځې جوړې کړې دي مونږ د ښځو نه د کور نوکرانې جوړې کړې دي که لږ معمولي غلطي دي شي چای کې چینی کم او زیاتې کوتک ته ګوتې کړي
که معمولی په ترکانه کې غوړي کم او زیات دي، مالګه کم او زیات وي، نو ښځې له مور هم کندي او پلار هم وله کندي، او جارو دا ځای ولې خیرن دی او دا ولې داسې دي؟ هلکه خپل هم جارو راواله لکه کنه، دې کور کې خو یوازې ښځه نه اوسي، تم پکې اوسېږي. دا زمونږ یو رواج دی. زما وروڼو دې باندې ځان پوه کړې، عقیده چې څنګه په مونږ فرض ده په ښځو هم فرض، عقیده پہ جندل من وایو خدای یو دی، رسولان کتابونه آخرت جنت دوزخ، نبی علیہ السلام اخیری پیغمبر، دا کتاب قرآن شریف چې هغه له خدای ورکړی اخیری کتاب، دا عقیده به زه هم لرم او ښځه به هم لري. که زما په عقیده کې لږ فرق راغی خدای مکه، نو زه به د ایمان نه وتم، او که د ښځې په عقیده کې لږ فرق راغی اب هم د ایمان نه وتی، من بزم کوم ښځه به هم کوي، که ما ونه که فاسق، که ښځې ونه که فاسقه، مونځ چې کوي نو زده کوي به که منه زده کوي. د علم نه زده کړې نه بغیر خو یو کار نه کوي. دلته چې ته اسونو له نالونه وې او یا موټرو له پنچرې لګې، نو چې تر څو دې زده کړه نه کړې نو ته نشې کولی، نو مونځ به زده کوې، علم به حاصلې، په روژه به ځان پوهې، په زکات به ځان پوهې، په حج به ځان پوهې، حلال او حرام به پېژنې. نو دا د سړي ډیوټي هم ده او دا د ښځې ډیوټي هم ده. نو زه سړی خو به د ملا صاحب نه په بیټک ته به ورشي، په لاره به دې تپوسو کې، جومات کې به دې تپوسو کې، جنازه کې به تقریر واوري، جمعه کې به واوري، دقسې بیان نه به راشي. نو ښځې به څه کوي؟ نو ښځو له ضروري دي مدرسې، د جنکو مدرسې د انتهایی اهم دي، چې ښځه عقیده وپېژني، ښځه عمل وپېژني. مونځ څه ته وایي؟ په مونځ په طریقه ځان پوه کړي مونځ وکړي. روژه څه ته وایي؟ په روژه په څه مکروه کېږي، په څه خرابېږي، چې ځان ته وساتي. او چې حج په فرض وي چې وایي خو یې پېژني که نه؟ هلته خواران بیا د حج او د عمرې نه بالکل نه خبر. دلته پې خاون مهربان وي، ښځې هی عمرې له به دې بوزم که خیر هم ورته خوشحاله، خواره کالیم ولا خرڅ کړي چې ما به بوزي عمرې نه. نو چې هلته بوزي نو هېڅ نه نه خبر، هسې د بیت الله نه تاویږي را تاویږي، په پته نه ده پوهې چې طواف څه ته وایي، عمره څه ته وایي، طواف کې کم عمل پکار دی او کم عمل پکې نه دی پکار. په سړو کې دننه په حجر اسود زور لګی، ښځې له سړو سره جنګېدل دا خو ډېر بې جرم او ګناه ده، زورونه لګی. او په استلام کې لاسونه اوچت کړي ټولې لیچې ښکاري، نو لیچې د ښځو ښکارېدل خو سخت جرم دی، ګناه ده، دا خو ډېر حرام دي، ناروا دي. او لوپټې په سر نه غورځولي، ما ته یو سړی مې ګوره ښځې ته لوپټه په سر کا سټاو ما وایي دلته جیز دي، وای خدایا ګناه په حرام کې جیز ده؟ دا خو ګناه ده که نه ده؟ گناه کبیره ده. خلق دې د ښځې سټ ته ګوري، لیچو لاسونو ته ګوري، او هغې ورته لاسونه او لیچې ښکاره کړي دي، نو گناه کبیره خو هلته ډېر لوی جرم دی. ومن یورد فیه بالحاد بظلم نذقه من عذاب الیم، خصوصی د بیت الله متعلق الله وایي. دا نه پوهېږي غریبانانه، بیا پوهېول پکار دي د ښځو، دین ورته خون پکار دی، شریعت ورته خون پکار دی. مونږ ښځو ته دین و نخو، شریعت هم ورته و نخو، د دین نه هم لرې ساتلی دي. مونږ وایو دا د کور خدمتګار، ټیک تا ښځه به په کور کې دننه ډیوټي کوي، ستا خدمت به کوي، ستا د میلمه به کوي، ځای به جارو کوي، دا خدمت به کوي. بے شک دین به هم کوي، دین د خدای حق دی، ستا حق دین د خدای حق. لکه سړی بار را پیدا کوي، نو سړی به مونځ نه کوي، روژه به نه نیسي، سر ځان به نه پوهېږي. سر سړی بار ډیوټي کوي، ښځه دننه ډیوټي کوي، سړی به هم دین پېژني، عمل به پې کوي، ښځه به هم دین پېژني، عمل به پې کوي. دا خو ضروري سیزونه دي.